د امریکا د ښځو د زده کړو او سولې ټولنې پرون په کابل کې په یوه خبري غونډه کې په هیواد کې د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستې غوښتنه وکړه. د امریکا له لورې د افغانستان د شتمنیو ازادول یوه بله مسله وه چې په دې خبري غونډه کې پرې خبرې وشوې. د امریکا د ښځو د زده کړو او سولې ټولنې غړي له نړۍ څخه غواړي چې په افغانستان کې د ښوونځیو د پرانیستلو لپاره کوټلي ګامونه اوچت کړي. د امریکا د ښځو د سولې او زده کړې پلاوی د پنجشنبه په ورځ په افغانستان کې د نجونو د متوسطو او لیسو پر پرانیستلو ټینګار وکړ. دغه پلاوی وایي چې په افغانستان کې د نجونو پر مخ د ښوونځیو تړل کېدل یو نه هیلونکی ګام دی. دوی له نږدې یوې اونۍ راهیسې افغانستان ته راغلي دي او د اسلامي امارت له چارواکو سره یې کتلي هم دي. مونږ پوهیږو چې د افغانستان ځوانان د علم او پوهې تږي دي. مونږ دغه سفر د دې لپاره پلان کړ چې د نجونو د ښوونځیو د پیلیدو ستاینه وکړو، خو کله مو چې واورېدل ښوونځي نه پرانیستل کېږي واقعا چې ټکان مو وخوړ. مونږ دا اونۍ د نجونو نهیلوونکي کیسې واورېدې. موږ له افغان چارواکو غواړو چې د ټولو نجونو او هلکانو په تیره بیا له اووم تر دولسم ټولګي پورې د نجونو زده کړې بیرته پیل کړي. بلخوا د بشري حقونو د څار بنسټ یو ځل بیا په افغانستان کې د نجونو د متوسطو او لیسو پر تړل کېدو نیوکه کوي. یو هغه څه چې مونږ ویلي دي څو د نړیوالې ټولنې له لورې ترسره شي د طالبانو د ځینو چارواکو د سفرونو د معافیت پای ته رسېدل دي. مونږ ځینو ځایونو لکه اوسلو، ژنیو او په دې وروستیو کې چین ته د هغوی سفرونه لیدلي دي. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو ورځو کې د نجونو د متوسطو او لیسو نه پرانیستل کېدو پر کورنیو غبرګونونو سربیره نړیوال غبرګونونه هم راپارولي دي. د همدې موضوع د څېړلو لپاره په سټوډیو کې راسره د ښځو د حقونو فعاله فروزان داودزی میلمنه ده. آغلې داودزی سلام، ستړي مسې. وعلیکم سلام، ژوندی اوسئ مهربان کوروات. د ښځو د ښوونځیو یا د نجونو د ښوونځیو نه پرانیستل هغه مسله دي په د شپږم ټولګي څخه پورته چې نړیوال غبرګونونه یې راپارولي دي. ستاسو په اند باندې ولې دغه ښوونځي باندې څه ویدي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر څنګه د مخه تاسو ته محترمو لیدونکو ته او محترمو همکارانو ته سلامونه وړاندې کوم. که نن ورځ مونږ امارت اسلامي د دې ادعا کوي چې مونږ یو اسلامي حکومت یستو، نو د اسلامي حکومت دا وظیفه ده او زه د همدې تربیون دلاره په دوی باندې غږ کوم چې که چیرې په یو ملک کې، په یو اسلامي ملک کې ناحقه وینه تویږي، ناحقه څوک ژاړي او ناحقه څوک د ناخوالو، لږې او بدبختۍ سره مخامخ کیږي، نو اصلي مسؤلین یې همدغه زمامداران د وخت دي. نو په دې اساس باندې که چیرې یو مملکت د ټولو نه مهمه چې د هغوی تعلیم دی، تحصیل دی او هغوی خدای پیژندنه ده. ګوره که یو انسان زده کړه ونه لري، ځان ونه پیژني، نو هغه خدای هم نشي پیژندلی، ځکه هغه باید پوهه ولري چې هغه توانایي د دې پیدا کړي چې خدای پاک وپیژني. نو دلته دغه ټول مسؤلیتونه راوړي دوی ته. په همدغه اساس باندې مونږ وار وار په دې باندې خبرې کړي دي او شاید دا تکرار موضوعي چې د افغانستان په معارف کې خاص مشکلات نشته. دا سمه ده چې مشکلات مونږ لرو. ګورې که مونږ د افغانستان فعلي وضعیت ته راوګرځو، اول دا چې افغانستان څلوېښت کاله جنگ تیر کړی دی. مونږ نشو کولی د څلوېښت کاله جنگ په څلوېښت ورځو کې هر څه راترمیم کړو. په دویم قدم کې په افغانستان کې تقریبا شل کاله دیموکراسي حکومت وکړ، او که چیرې یو ماشوم په دغه دوران کې دنیا ته راغی، نو نن ورځ هغه یو شل کلن ځوان دی. هغه په هماغه روحیه باندې لوی شوی دی. اما په خوا د دې کې مونږ داسې کورنۍ هم لرو. شخصا زه خپله، زما د هغه دور نه تر ډېر دوره پورې په لباس کې، په حجاب کې، په هېڅ کوم تغییر نه دی راغلی په سلوک کې، او شکر الحمدلله داسې کورنۍ هم لرم چې زما اووه کلن زوی هم هېڅکله شاید خپل لمونځ قضا نه کړي. او دا یوازې زما کورنۍ نه ده، میلیونهاو داسې کورنۍ مونږ په افغانستان کې لرو. اما دا په دې معنی نه ده چې مونږ که ټولنه کې یو دم تغییر راولو ټولو ته باید قابل د قبولي. ګورئ مونږ او تاسو که وګرځو تاریخ ته، که اسلام ته وګرځو، که هر موضوع څېړنه وکړو، هېڅکله تغییرات یو دمې نه دي راغلي. همیشه ځکه چې هغه ټولنې ته د منلو وړ نه وي. که مونږ یو ټولنه کې غواړو تغییر راولو، هغه باید اصلاحات په تدریجي شکل باندې راشي. ګورئ که
کله چې د اسلام دین راغی که ضرورت دې ته و چې یو دم جامعه باید اصلاح شوه یا په تشدد باندې اصلاح شوه، نو په ظرف د یو کال کې به دین مکمل شوی و. چون هغسې یو رهنما او یو رهبر او یو معلم موږ د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان درلوده، اما ولې ونه شو؟ په دې چې ټولنه هغې تیاره نه وه. خدای پاک داسې لازم وګڼله چې هغه په تدریج باندې مخته لاړ شي. اسلام کلونه ایسته څو چې خلک مسلمانان شو، څو چې معتقد شو دې دین ته، نو موږ څنګه کولی شو چې د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم امت یستو چې دا تغییرات په دې یو دمي شکل باندې راوستو؟ نو که په موږ غواړو چې واقعا خپله ټولنه اصلاح کړو، او کومه کمیانې او کاستیانې چې دي په معارف کې، زه نظر په دې چې ما معارف کې کلونه کار کړی، دا قبل هم چې معارف کې کمی او کاستي او مشکلات شته دی، نه یوازې معارف کې، په هره ساحه کې زموږ شته دی. اما د حل لاره دا نه ده چې موږ په نجونو باندې د مکتبو مخ وتړو، ځکه د هر ورځې په تېرېدو هر ورځې په تېرېدو باندې زموږ جونې د تعلیم او تحصیل نه مخ پس پاتې کیږي. زموږ ټولنه د تیارې خوا روانه ده، ځکه اساس د یوې ټولنې نظام دی او تعلیم دی. نو په دې عیسه کې موږ څنګه کولی شو چې وایو چې موږ دلته یو ښه لاسته راوړنه لرو؟ په همدغه اساس موږ غږ همدا دی چې په هر څه زر چې کیږي باید زموږ امارت اسلامي دا غږ واوري او د نجونو د مکتبونو دروازې په مخ باندې خلاصې کړي. بله، تر اوسه به دې پوهیږئ سوي چې دلیل څه ده؟ دوی دلایل لري، البته دلایل څو مسایل دي، ځکه ما په دې موضوع کې بحثونه هم کړي دي او په خپل فعالیتونه هم لرو. یو خو په اکثریت ولایتو کې د نارینه او معلمینو شتون او د ښځینه او نشتون، دا یوه موضوع ده. دویمه موضوع دا ده چې په اکثریت ساحو کې موږ مکاتب نه لرو، یا فرزند زموږ مکاتب محسون ځایونه نه دي، او یا هم دا چې امنیتي مشکلات شته دی د لارې لریوالي دي د امنیتي، ځکه طبیعي ده دغه نفوس د مکاتبو یو لوړ نفوس دی. اما دا دی چې که موږ د مکتبو دروازې وتړو او وایو چې دا موضوعګان به اصلاح کړو، دا د حل لار نه ده. اصلا نه، ځکه موږ پخوا هم چې کار کړی دلته څو مسایل دي. یوازې موضوع د مکتبو موږ نه شو کولی چې ووایو چې فقط مکتبونه دي او نور خواوې به پرې ټولې راجوړې کړو. ګورئ، اوله غږ زما دا دی، موږ په افغانستان کې کله چې امارت اسلامي راغی، ما نه یوازې نن، پرون همیشه، ما د امارت اسلامي هیڅکله په حساب دفاع مې همیشه کړی. په دې معنا نه چې ما کومه هیره درلوده، په دې معنا چې هغه هم د همدغه افغانستان بچیان دي. او دوی نن یو تعداد دوی دا ثابته کړه چې په دوی کې هم واقعي مېړني بچیان د دې خاوره شته دی، لکه مولوي صاحب یعقوب. مولوي صاحب یعقوب ډېر نیک قدمونه کېښودل. که څوک غواړي چې حکومت وکړي، هغه هیڅکله په دیکتاتوري او تشدد باندې حکومت نه شي کوی. قوي حاکم، واقعي رهبر هغه دی چې د په زړونو باندې حکومت وکړي. هغه حکومت پایدار هم دی، ثابت هم دی، او پرمختګ او لاسته راوړنې به هم ولري. نو په هغه اساس باندې زه په نورو ورونو باندې هم همدغه کوم چې راځئ تاسو هم دغه تګلاره غوره کړئ، ځکه د افغانستان ملت هغو نه ځپل شوی دی، ځورېدلی، چې نور توانایي د رنج نه لري. بنان په همدغه اساس باندې دوی باید نظر په دغه تشدد باندې، نظر په دغه وضعیت باندې چې فعلا غوره کړی یو تعداد ټولو نه، البته دغه ته باید تغییر راولي. ګورئ، زموږ امر بالمعروف، موږ د امر بالمعروف شتون منو په یو اسلامي ملک، هیڅ نو مخالفت ورسره نه لرو. اما څرنګه مې چې مخکې ویله، د جامع عیارول دا یو مدت وخت غواړي، زمینه مساعدول غواړي، کار د دې لپاره ضرورت دی. ګورئ، که موږ غواړو چې معارف واقعا په پښو ودرو، په دې معنا نه کېږي چې موږ د مکتبو دروازې وتړو او وایو چې معارف به ترمیم کړو. د مکتبو دروازې باید خلاصې شي، پخوا کې کار اهل کار ته وسپارل شي. په څه معنا؟ موږ په افغانستان کې نن ورځ ډېرې قوي ښځې لرو، ډېرې تکړه ښځې لرو، هغه ښځې لرو، هغه خوندې لرو چې واقعا هغوی د کار د عهدې نه وتلی شي او په معارف کې ډېره ښه تجربه لري، په معارف کې دوی کار کولی شي. دوی ته باید زمینه مساعده شي چې څو دوی کار وکړي او دغه ناخوالې مشکلات چې دي د حل لاره ورته پیدا شي. که چیرې موږ داسې دروازې وتړو، د ښځو تعینات شروع نه شي، نو آیا دا مشکلات موږ په چا باندې حل کړو؟ یو شی چې په شرایطو کې تاسو ورته وویل، په لرو پراتو سیمو کې د ښځینه استادانو نشتون،
که زموږ اوسنۍ نجونې زده کړې ونه کړي، فکر کوئ چې دا ستونزه حل کېدونکې ده؟ په همدغه ګورې ما همدې خبرې ته اشاره وکړه چې که موږ د ښځو تعینات ونه لرو، موږ د تعلیم پرمختګ ونه لرو، زموږ د مکتبو دروازې خلاصې نه شي، موږ مخ په شا روان یستو، موږ نور هم دغه تیارې کې ورغورځېږو. موږ 40 کاله جنګ تیر کړی، موږ ډېر زیات سرعت باندې پرمختګ ته ضرورت لرو، موږ ډېر لاسته راوړنو ته ضرورت لرو. اما فعلي وضعیت رواني ګورئ، دغه یوه ورځ چې تیریږي څونه د دې ملت نجونې متاثره کیږي، څونه کورنۍ متاثره کیږي. ګورئ، موږ د یو خوانه امارت اسلامي دا وایي، او موږ هم ورسره ژمن یستو. شخصا زه څوک وم چې ماته زمینه د دې مسایده وه، شاید چې زه د مملکت نه ووزم، اما او نه وتم په دې دلیل چې دا زما خاوره ده، دا په ما حق لري، زه دلته باید کار وکړم. اما که چیرې زما د لور په مخ باندې، زما د اولاد په مخ باندې مکتب تړل کیږي، او هغه د فقر او بدبختۍ سره مخامخ کیږي، نو واضح ده چې شاید بل د وطونه بل غیر لاره ونه لرم. ګورئ، که مکتب تړل کیږي، یوازې د مکتب تړلو ادعا نه ده چې موږ یوازې خوندې د تعلیم او تحصیل نه پاس پاتې کیږي. کار زمینه د خلکو په مخ باندې بندیږي، مشکلات نور رامنځته کیږي، نړۍ مملکت زموږ ورځ په ورځ د نړۍ نه پس پاتې کیږي. ګورئ، نړۍ په څه سرعت باندې په مخ روانه ده، اما آیا لازمه ده چې افغانان نور هم په شا لاړ شي؟ آیا دغه 40 کاله شاتګ، دغه 40 کاله بدبختي زموږ بس نه وه؟ بس وه. نو په همدې اساس باندې موږ هېڅکله د نظام د تغییر علاقمند نه یستو، ځکه نظام که په هر څونه منظم شکل باندې هم تغییرېږي، بیا هم نظام تغییر اولینه ضربه چې څوګینې هغه ملت دی. اما په نظام کې د دغه اصلاحاتو او د دغه مسایلو د حل د لارې غوښتونکي یستو، او د امارت اسلامي نه مو جدي غوښتنه همدا ده چې باید د مکتبو دروازې خلاصې شي. د حل لارو کم دي مسله ته راځو. ستاسو پر اند باندې حل لاره اوس څه ده تر څو پورې اوسنۍ ستونزه نجونې ښوونځیو ته ولاړې سي او نور هغه مسایل چې موږ ورسره مخامخ یو هغه حل سي؟ ما هم داسې در چې یاده کړله، زما د همدغه تریبیون د لارې نه په مولوی صاحب باندې، مولوی صاحبان باندې، په رئیس الوزرا باندې، په امیر المومنین باندې غږ همدا دی چې راځئ دې ملت ته نور مرهم شي، نه نور درد ورکوي، ځکه دې ملت په کافي اندازه درد ولیده. راځئ دغه ملت د ځان نه مه لرې کوئ، ځکه که ملت د یو حکومت نه لرې شي، هغه حکومت هېڅکله نه موافقېږي. حکومت که حکومت دی، په ملت باندې حکومت دی. نو په هغه اساس باندې د حل لاره همدا ده چې مکتبو دروازې باید خلاصې شي، د ښځو تعینات باید شروع شي. موږ هېڅ نوه اسلامي ایجاب سره مخالفت نه لرو. اسلامي ایجاب زموږ فریضه ده، زموږ غوښتنه ده. موږ کولی شو په هر شکل باندې ځان ورسره عیار کړو، ځکه افغانستان یو اسلامي ملک و دی او آینده به هم انشاءالله وي. او پخوا د دې کې په نورو مسایلو باندې هغه څه چې د اسلام سره په تړون یې، موږ ورسره هېڅ مشکل نه لرو، بلکې خپله یې غواړو. وخت چې ښځې آماده دي ته دي، او موږ داسې خوند لرو، دا سمه ده. دا زه منم چې په تېره دوره کې موږ یو فاسده حلقه درلودله، زموږ مشکلات ول، اما د هغې د اصلاح دپاره څه پکار دي؟ دا خو په دې معنا نه ده چې موږ هر څه وتړو اصلاح راولو. اصلاح په دې شکل باندې نه راځي. په دې اساس باندې غوښتنه هم همدا ده چې باید د مکتبو دروازې خلاص شي. پخوا د مکتبو دروازې خلاصېدو کې د ښځو تعینات شروع شي، ښځو ته خپله واقعي ونډه ورکړل شي. اکثریت مسایلو کې په تېر حکومت کې هم زموږ ادعا دا وه چې د ښځو شتون سمبولیکو. نن ورځ موږ هغه سمبولیک شتون نه غواړو د امارت اسلامي نه. نن ورځ موږ په ټول افغانستان کې د مکتبو خلاصون غواړو، په دې معنی چې هر وګړی چې په دې ملک کې ژوند کوي، هر طفل چې په دې ژوند کې دنیا ته راځي، هغه حقوق د همدې ملک لري، هغه باید د تعلیم او د تحصیل د فایدې نه برخمن شي. نو په همدې اساس باندې موږ غوښتنه دا ده چې باید هم مکتبو دروازې خلاص شي، او پخوا د مکتبو دروازې خلاصون کې د ښځو تعینات شروع شي، چې دا ډېر زیات په افغانستان په فعلي شرایطو باندې تاثیر لري، ډېر زیات اغېزمن دي. په دې معنا باندې چې نن ورځ د افغانستان ښځه یو توانمنده ښځه ده، هغه ښځه ده چې هغه څرنګه چې ویل شوي دي، وایي ښځه په یو لاس باندې زنګو زنګي، په بل لاس باندې نړۍ زنګي. که یو ښځه تعلیم ولري، سیل ولري، هغه کولی شي یو قوي کورنۍ جوړه کړي، او هغه قوي کورنۍ کولی شي جامعې ته یو ښه مثبته سمبولیک اوسي. نو په هغه اساس باندې زموږ غوښتنې همدا دي، او زموږ تلاش هم همدا دی چې دې سه کې باید هر څه عاجل کار وشي. کوربت د ښځو د حقونو فعاله فروزان داودزی، له تاسو نړۍ مننه چې زموږ بلنه مو منله.